سعود خان ترهي غزل دی وایي ارشاد پرې څڅېدلي دي د سترګو نه رانجه پراته دي پرې څڅېدلي دي د سترګو نه پرې څڅېدلي دي د سترګو نه رانجه پراته دي او په هغه قبر بیا لامده لامده باڼه پراته دي پرې څڅېدلي دي د سترګو نه رانجه پراته دي په هغه قبر بیا لامده لامده باڼه پراته دي او راته راوښایه چې مړ وي پکې یو پنجابی راته راوښایه چې مړ وي پکې یو پنجابی دې د ماکه کې شهیدان ټول پښتانه پراته دي او دا خو نه نیغ دي نه کاږه دي د شاکر خبره دا خو نه نیغ دي نه کاږه دي د شاکر خبره دا خو نه نیغ دي نه کاږه دي د شاکر خبره نن خو د بل رقم باڼه کاږه واږه پراته دي او مونږ آباد اسلام آباده بیخي نه پوهېږو مونږ آباد اسلام آباده بیخي نه پوهېږو مونږ ته ډوډۍ نه زمونږ مخې ته واښه پراته دي مونږ آباد اسلام آباده بیخي نه پوهېږو مونږ ته ډوډۍ نه زمونږ مخې ته واښه پراته دي او نن خو په بل شان کیفیت کې یم قسم په خدای نن خو په بل شان کیفیت کې یم قسم په خدای چې په اوږو باندې مې یاره ستا ویښته پراته دي نن خو په بل شان کیفیت کې یم قسم په خدای چې په اوږو باندې مې یاره ستا ویښته پراته دي او ته داسې مه وایه چې خاندي شو بېغمه دلګیر ته داسې مه وایه چې خاندي شو بېغمه دلګیر بېغمه نه دی ستا غمونه یې په زړه پراته دي